نوم دی پخلا اخلما تر پمینا مینا حبیب بازار شمستا لخول دینا حبیب بازار شمستا لخول دینا د صحابیاتو د ژوند فلوشه درنو اوریدونکو ستاسو پام راړو د الحاج مولوی محمد یاسین فهیم صاحب د صحابیاتو د ژوند د فلوشو وخت پرونه ته درود سلام پتا کوما. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدر من أوريدونكو دجوان دلاري دخبروني منوالو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته استاسور اختيا أو خوشالي دا پاك ربنا غوارم و دې هیله چې د صحت او عافیت جامع پرتن ولرئ او خوشحالي مو په برخوي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د صحابیاتو د ژوند فلوشې. قدرمنو اوریدونکو، په نننۍ خپرونه کې به تاسو ته تا انشاءالله د څو صحابیاتو رضی الله عنهن په هکله معلومات درکو. لومړنۍ په هغو کې هنده بنت اساسه رضی الله تعالی عنها. نوم هنده د اساسه بن عبد المطلب لور د ابو جندب سره نکاح کړی ده او ورڅخه ریته پیدا شوی. هندې په مکه کې اسلام منلای، د الهی پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره بیعت کړی او د قریشو د لاسه ډیر تکلیفونه او ډیر ضررونه لیدلی، لکن په خپل دین او په خپل ایمان باندې ثبات او استقامت غوره کړی او تر ژوند اخري سلګیه پورې د الله په وحدانیت او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پر رسالت باندې معتقده وه. هنده د ښه ذکاوت او هوښیاري خاونده وه او دومره ښه فصاحت لرونکې وه چې د عربو د بلیغو شاعرو ښځو په منځ کې ښه مقام درلود. هندې خپله شاعري د اسلام خدمت او دفاع لپاره وقف کړې وه او د مسلمانانو د شهیدانو په باب یې مرثیې ویلې او د عبیده بن حارث د بدر شهید مرثیه هم هندې بنت اساسې ویلې. د احد په ورځ د ابو سفیان ښځه هنده د ځینې نورو ښځو سره د مشرکانو د جنګیالیو د هڅولو او تیزولو لپاره د لښکر سره ووتله. همداراز د مسلمانانو په لښکر کې هنده د اساسه لور د ځینې ښځو سره د زخمیانو د تداوی او علاج او مجاهدینو ته د اوبو ورکولو دپاره ووتله. نو هنده بنت عتبه پر یو لوړ ځای ودرېدله او په هسک آواز د دغو بیتونو په ویلو شوه: نحن جزیناکم بیوم بدر والحرب بعد الحرب ذات سعر. موږ د بدر په مقابل کې تاسې ته سزا درکړه او جنگ وروسته له جنګه تودوي. ما کان من عتبه لی من صبر ولا اخي وعمه وبکری. زما له عتبه څخه صبر نه کېده او نه زما له وروره نه د هغه له تره او نه زما له ځوانه. شفیت نفسی و قضیت نظری شفیت وحشی غلیل صدری. تا ما ته شفا راکړه او زما نظر دې تر سره که ای وحشی، تا زما د زړه کینې ته شفا ورکړه. فشکر وحشی علی عمری حتی ترمی اعزمی فی قبری. سوچه زما عمر دی د وحشی شکر پر ما دی تر هغه چې په قبر کې زما هډوکی وراسته شي. د هندې بنت عتبه دغه پورتنۍ شعري وینا هغه وخت وه چې د مشرکانو په لاس یو شمېر صحابه کرام په شهادت ورسېدل او د شهیدانو په لړ کې د اسلام لوی قهرمان حمزه بن عبدالمطلب رضی الله تعالی عنه هم و. کله چې هندې بنت اساسې د هندې بنت عتبه د کینې ډکه وینا واورېدله، نو په ډیر قوت او نه ماتېدونکي عزم یې هغې ته په شاعرانه لهجه جواب ورکه او داسې وویلې: خزیتې
في بدر وبعد بدر يا بنت وقاي عظيم الكفر. فبدر او لبدر روس ترسوا شوي اي د غيبت كون كي او د كفر د مشر لوري. سبحك الله غداة الفجر الهاشمين طوال الظهر. الله په سبا کې تا ته در وستل هاشمیان اوږده لوړ او ښکلي. بكل قطاع حسام یفری حمزة لیسی و علی سقری. په هغه حمزه زمری زما او علی شاهین زما چې پریوت شیبه او پلار ستا زما په گزار. ازارام شیب و ابوک غدری فخذبا منه زواحي نحري ونظرك سوء فشر نظري. نو دواړو په وینو رنګ کړل ستا شا او خوا د غاړې نو ستا بد نظر خوارا بد نظر دی. یعنی چې پریوت شیبه او پلار ستا زما په گذار. نو دواړو په وینو رنګ کړل شا او خوا د غاړې ستا بد نظر خوارا بد نظر دی. بیا چې مسلمانان د الهی پیغمبر د وفات د لوی او سخت مصیبت سره مخامخ شول نو هندې د الهی پیغمبر په باب شعري مرثیه وویله چې هغه دا ده: اشاب ذؤابتي و ازل رکنی بکاؤک فاطم المیت الفقیدا. زما د تندي ویښتان یې سپین کړل او زما قامت یې کمزوری که دا ستا ژړا ای فاطمې په مړ ورک باندې. فاعطیت العطاء فلم تقدر واخدمت الولائد والعبیدا. تا ورکړي او ورباندې خفه نه شوې ته او تا خدمت کړی د وینځو او د مریانو. وکنت ملازنا فی کل لذب اذا حبت شامیه برودا. په هره سخته کې ته زموږ د پناه ځای وې هغه وخت چې شامی سخت یخ باد به ولګید. وإنك خير من ركب المطايا وأكرمهم إذا نسبوا جددا. أو بشكا تخواراك سپريدون كوي أو خوارا معززة دهغو چنيكيو تمنسوب شي. رسول الله فارقنا وكنا نرجع أن يكون لنا خلودا. إلهي پیغمبر لمنگ جلاش أو منغوارو چتل منگ تجواندائي پاتي شي. فاطمة فاسبري فلقد اصابت رزیعتك البهائم والنجودا. ای فاطمه صبر کوا بشک استا مصیبت سارویو او ټولو لوړو زایونو ته ورسید. و اهل البره والابحار طره فلم تخطئ مصیبته وحیدا. بلکه ټولو وچو او ټولو سمندرونو ته او د هغه له مصیبته څوک بچیوی ندی. و کان الخیر یصبح فی ذراه سعید الجد قد ولد الشعودا. او خیر ده هغه په پناه کې ګرځي نیکبخته چې ګوندې نیکبختان یې زیږولی دي. نو حضرت اساسه رضی الله تعالی عنها په آخري سلګیه پورې د الله په وحدانیت باندې ثابت قدمه پاتې شوه تر څو یې چې د نړۍ نه سترګې پټې کړې. الله ربالعزت دې جنت د هغې ځای وګرځوي. دویمه تمازور بنت الاسبغ رضی الله تعالی عنها. نومی تمازور پلاری اسبغ بن عمر بن سالبه چې د بنو کل پادشاه و کله چې الهی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وغوښتل چې د دومة الجندل ته نفر واستوي نو هغه عبدالرحمن بن عوف چې د عشره و مبشره و څخه یو تن دی د خپل ځان ته وغوښت. هغه ته یې په خپل مبارک لاس پګړۍ ووهله او شملې د هغه په دواړو اوګو زوړندې کړې. بیا یې ورته امر وکړه چې بنو کلب ته ورشي او که په هغو باندې غالب شي نو د هغو د پادشاه لور تمازور سره د نکاح وکړي. نو حضرت عبدالرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنه لاړ دومة الجندل ته چې هلته کله ورسید نو خلکو په خپله خوښه باندې اسلام ومنه او هغو کسانو چې اسلام یې ونه منه له هغو څخه جزیه واخیستله او د هغو د پادشاه اسبغ بن عمر لور تمازور هم اسلام قبول که. او بیا حضرت عبدالرحمن بن عوف تمازور یې له پلاره ځان ته وغوښتله
او پلار هغه ته په نکاح ورکړه، او بیا د دغې نکاح ثمره دا شوه چې ورڅخه زوی پیدا شه او په ابو سلمه بن عبدالرحمن سره یاد شو او د خپلې ښځې او خپل زوی سره مدینه منورې ته بیرته راستون شو. حضرت عبدالرحمن بن عوف د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د جلیل قدر صحابیانو څخه یو صحابي و. یو ورځ رسول اکرم صلی الله علیه وسلم مسجد نبوی طرف روان شو. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هلته ورسید، نو خلکو حضرت عبدالرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنه امام جوړ کړی و. نو الهی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله ورسیده، نو عبدالرحمن بن عوف یو رکات کړی و. نو الهی پیغمبر په دویم رکات کې د خلکو سره په صف کې د عبدالرحمن پسې ودرید. کله چې عبدالرحمن سلام واړوه، نو الهی پیغمبر پورته شه. هغه یو رکات چې د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم نه تیر شوی و، هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم پوره که. نو کله چې خلکو رسول الله صلی الله علیه وسلم ولید، نو خلک په ویره کې شول او زیات تسبیحونه اوویل. بیا چې الهی پیغمبر لمونځ وکه، نو خلکو ته اویلې ما قوب زنبی حتی یصلی خلف رجول صالح من امته. د هیڅ پیغمبر روح قبض شوی نه دی تر هغه چې هغه د خپل امت د یو صالح سړي پسې لمونځ کړی نه وي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت عبدالرحمن ابن عوف د خپل امت صالح سړی معرفي کوي. همداراز الهی پیغمبر صلی الله علیه وسلم د عبدالرحمن بن عوف چې له وفات وروسته د پاکو بیبیانو پالنه کوي صفات او یادونه کړي. ترمذی له حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها څخه روایت کړی چې الهی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلی دی ان امرکن مما یهمنی بعدی ولن یصبر علیکن الا الصابرون. بشک ستاسی موضوع لما وروسته ماته مهمه ده او هیڅ صبر به په تاسی ونکړي مگر صابران. بیا وروسته عایشه رضی الله تعالی عنها فرمایی فسق الله اباک من سلسبیل الجنه، الله دې ستا پلار باندې د جنت له سلسبیل څخه وروسکي. د هغې مقصد حضرت عبدالرحمن بن عوف دی، ځکه هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم پر بیبیانو باندې مالی لګښت کوه او د هغو د هوساینې په خدمت کې و. همدارنګه حضرت ام سلمه رضی الله تعالی عنها فرمایی مال الهی پیغمبر صلی الله علیه وسلم څخه اوریدلی چې خپلو ښځو ته یې ویلی دي ان الذی یحنو علیکن بعدی لهو الصادق البار، اللهم اسقی عبدالرحمن بن عوف من سلسبیل الجنه. بشکه هغه څوک چې پر تاسې باندې شفقت کوي هغه ریښتینی او نیکی کوونکی دی. ای الله تا عبدالرحمن بن عوف باندې د جنت د سلسبیل څخه وروسکه. بیا څه وخت چې عبدالرحمن بن عوف دومه تر جندر ته رسیږي، نو ته معذور سره چې موږ او تاسو د هغې په هکله باندې غږیږو نکاح کوي. الله دې عبدالرحمن بن عوف ته هم جنت نصیب کړي او د هغه ښځه ته دې هم جنت ور په برخه کړي. په همدې هیله قدر مون اوریدونکو نور بم واورو خو د یوې دمې نه وروست شو مدینه پتا آباد او شیرینا حبیب بازار شمستا لخول دینا حبیب بازار شمستا لخول دینا نم دی بخلا اخلمات رپ مینا مینا حبیب بازار شمستا لخول دینا حبیب بازار شمستا لخول دینا. قدر منو اوریدونکو بیا هم زمان سلامونه او نیکی هیل امنی. دریم حضرت اسماء بنت مخربه رضی الله تعالی عنها. نوم اسماء پلار مخربه بن جندل څو وخت چې هشام بن مغیره د قریشو یو مشر او رئیس نجران ته راغی، نو هغه د اسما سره واده وکه او بیا هغه د ځان سره مکې ته راوستله او له هغې څخه دوه زامن یو په نامه د ابو جهل او بل په نامه د حارث پیدا شول. او بیا هغه هشام مړ شو، یعنی د ابو جهل پلار مړ شو او اسما ورڅخه کونډه پاتې شوه. بیا اسما
د هشام رور ابو ربیعه بن مغیره سره نکاح وکړه او له ابو ربیعه څخه یې دوه زامن یو په نامه د عیاش او بل په نامه د عبدالله وزیږول. د اسما زوی ابو جهل د اسلام په ضد دښمني ته پورته شه او د بغز او حسد بیرغ د مکې په فضا کې په ښورولو که ځکه هغه د کم عقلو مشر و او هغه غوښتل چې د خپل پلار روسته د قریشو زعامت او مشرتوب ترلاسه کړي، لیکن د هغه دغه خیالي خوب د خاتم الانبیا په ظهور سره له منځه لاړ او هیلې او غوښتنې د سپیرو خاورو لاندې شوې. نو همدا و چې ابو جهل د دښمني لاره غوره کړه او د الهي پیغمبر په مقابل کې د شر او فساد د اورونو په بلولو او د حق د دعوت په مخ نیولو شو. حضرت عبدالله فرمایي، ما الهي پیغمبر نه و لیدلی چې قریشو ته خیرا وکړي، مګر یوه ورځ او هغه داسې چې الهي پیغمبر د کعبې په حرم کې لمونځ کوه او هلته د قریشو یوه ډله کسان ناست ول او هلته نږدې د ساروی یو پیروان هم پروت و، نو د قریشو ناستو کسانو په خپلو منځو کې وویل، څوک به وي چې دغه پیروان د محمد رسول الله په شا باندې وغورځوي؟ نو عقبه بن ابي معيط اویل، دا کار به زه وکړم. نو عقبه پورته شو او پیروان د الهي پیغمبر پر شا باندې چې هغه خپل رب ته په سجده کې پروت وغورځوه. نو الهي پیغمبر هماغسې په سجده پروت و. سو فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها راغله او پیروان د خپل پلار له شا څخه لرې که. نو په دغه وخت کې الهي پیغمبر صلی الله علیه وسلم داسې دعا وکړه او ویویل، اللهم عليك الملأ من قريش، اللهم عليك بعتبة ابن ربيعة، اللهم عليك بشيبة بن ربيعة، اللهم عليك بأبي جهل بن هشام، اللهم عليك بعقبة بن أبي معيط، اللهم عليك بأبي بن خلف أو أمية بن خلف. نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی کسانو ته خیراوی وکړی. حضرت عبدالله ویلی، بشکه ما اولیدل چې دوی ټول د بدر په ورځ هلاک شول، بیا دوی د قلیب ژورې ته وغورځول شول. کله چې عیاش بن ابي ربيعه د ابو جهل مورنی ورور د عمر بن خطاب سره مدینه ته هجرت کوه، نو ابو جهل د خپل ورور حارث سره عیاش ته ورغلل او دواړو وکولی شول چې عیاش بیرته د خپلو ځانونو سره مکې ته ستون کړي. نو عیاش چې د ابو جهل او حارث سره مخ په مکې روان شو، نو ابو جهل او حارث دواړو عیاش کلک وتړه او تر یو وخت یې په بند کې وساته، ولی هغه له بند څخه وتښتید. نو ابو جهل د الهي پیغمبر په ضد او خلاف د کینې او دښمنۍ اور په بلولو او تیزولو شو، تر دې چې هغه وکولی شو چې د قریشو مشران په دې قانع کړي او وهڅوي او بدر ته وباسي، څو د اسلام دین چې هغوی ناپوهان او د هغوی معبودان باطل او بېفایدې ګڼي له منځه یوسي. په بدر کې مسلمانان د مشرکانو مقابلې ته چمتو شول او ابو جهل مشرکانو ته وعده ورکړه او وی ویل، که موږ پر مسلمانانو باندې بری وموند نو بیا به سره جشنونه جوړ کړو، اوښان به حلالوو او سندرغاړې به موږ ته سندرې وایي، شرابونه به څکو او خوشحالي به کوو، ولی الله تعالی د مشرکانو هیلې ناکامې کړي. نو په بدر کې د اسلام د مجاهدینو په لاس د شرک لښکر د ماتې سره مخامخ شو او ورڅخه اویا تنه ووژل شول او اویا تنه ورڅخه د مسلمانانو په لاس کې بندیان پریوتل، او په دوی کې د دې امت فرعون ابو جهل هم مردار شو. د ابو جهل وجل کېدل د افراد دوه زمنو په لاس شو، او چې څه سا پکې وه او د هغه وروستۍ سلګۍ وې، نو عبدالله بن مسعود د هغه په مرۍ باندې پښه کېښودله او د ابو جهل سا ووتله. بیا ابن مسعود د هغه سر له تنې جلا که او د الهي پیغمبر په مخ کې کېښود، او الهي پیغمبر د هغه په وژل کېدلو ډېره خوشحالي وکړه. بیا عقبه بن ابي معيط د الهي پیغمبر په امر د عاصم بن ثابت په لاس او څه وروسته نظر د علي رضی الله تعالی عنه په لاس ووژل شول، او هر څه چې اسما وه هغه مسلمانه شوه او مدینې ته هجرت وکه، او په مدینه کې د عطرونو چې له یمن څخه ورته راوړل کېدل د خرڅولو کار یې پیل که، او زوی عبدالله بن ربيعه هم اسلام قبول که، او الهي پیغمبر چې په مکه کې ورڅخه د لسو زرو په شاوخوا کې قرض اخیستی و، او بیا چې د حنین ورځ وه نو الهي پیغمبر هغه یې ځان ته راوغوښت او چې ورته حاضر شو، نو الهي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وویل، خذ ما اسلفت بارك الله لك في مالك وولدك، انما جزاء السلف الحمد والوفاء.
څه چې تا قرض ورکړی و هغه واخله. الله دې تا ته په مال او اولاد کې برکت وکړي. بېشکه د قرض جزا ستایل او وفا کول دي. اسما د خپل قادر او بکونکي را پره باندې وفا وکړه او الله رب العزت د هغې او د زوی ابو جهل ترمنځ بیلتون وکړه. مور د جنت خاونده او زوی ابو جهل د اور خاوند وګرځوه. الله رب العزت دې موږ او تاسو ته جنت راکړي او د جهنم د اور نه دې موږ او تاسو ټول وساتي. نو قدر من اوریدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند نیکمرغه. ای رحمت للعالمین، دنیا د ټوله کړه رنگینا. ای رحمت للعالمین، دنیا د ټوله کړه رنگینا. اسلام د خپو کړو تا پرې ورکړه د تنوینا. حبیبا زار شم ستا له خپل دینا. حبیبا زار شم ستا له خپل دینا. نوم دې په خوله اخلمه تل په مینا مینا. حبیبا زار شم ستا له خپل دینا. حبیبا زار شم ستا له خپل دینا. په انبیاو کې سردارا، زمو لارښود زمو غمخارا. په انبیاو کې سردارا، زمو لارښود زمو غمخارا. هر خبر دې خوږه د لږه بینا. حبیبا زار شم ستا له خپل دینا. حبیبا زار شم ستا له خپل دینا. نوم دې په خوله اخلمه تل په مینا مینا. حبیبا زار شم ستا له خپل دینا. حبیبا زار شم ستا له خپل دینا. څلور دې ښه تکړه یارانو، صدیق عمر علی عثمانو. څلور دې ښه تکړه یارانو، صدیق عمر علی عثمانو. هر یو کلام دې په اخلاق تند ورینا. حبیبا زار شم ستا له خپل دینا. حبیبا زار شم ستا له خپل دینا. نوم دې په خوله اخلمه تل په مینا مینا. حبیبا زار شم ستا له خپل دینا. حبیبا زار شم ستا له خپل دینا. زمون شفیع په آخر عشا، په سخت ورځ کې د قیامت شا. زمون شفیع په آخر عشا، په سخت ورځ کې د قیامت شا. چې حبیبی در نه هیر نشي نازنینا. حبیبا زار شم ستا له خپل دینا. حبیبا زار شم ستا له خپل دینا. نوم دې په خوله اخلمه تل په مینا مینا. حبیبا زار شم ستا له خپل دینا. حبیبا زار شم ستا له خپل